دا وخت زه ضلع خیبر جمرود پاک افغان شهره په لوی لار باندې ولاړ یم، شاګۍ په سیمه باندې ولاړ یم. ستاسو دا پاک افغان شهره په لوی لار باندې چې کومه د اوبو لپاره نالۍ جوړې شوې دي چې پاک افغان شهره د اوبو نه محفوظ پاتې، نو دا نالۍ ستاسو کتی شی دی. دا چې کوم دی، دا ټولې نالۍ چې کومې دا ملبې نه ډکې دي، نو دا ټولی اوبه چې کوم بارانو چې کومه سلسله وشروع شوې ده، نو دا ټولې اوبه په پاک افغان شهره په دې لویه لار باندې راځي او دا چې کوم دی تر متاثره کیږي. نو باید چې کومې ذمهدارې ادارې دي او دا په کیمرې په سکرین باندې کوم منظر ښکاري چې دا پاک افغان شهره په لویه لار باندې چې کومې نالۍ تیری، نو دا ټولې د ملبې نه ډکي او باید چې دې صفایي وشي، ځکه چې ستاسو وینه د باران سلسله چې کوم ده به دستور چې کومه روانه ده او دا ټولې اوبه ستاسو کتی شی دا ټولې اوبه به پاک افغان شهره په دې لویه لار باندې به راځي او دا به تر متاثره کیږي. نو باید چې کوم ذمهدار خلک یا ذمهدار ادارې دي چې هغه په دې باندې فوري نوټس واخلي او دا چې کومه ملبا په دې نالیو کې پرته ده، نو دا ټولې اوبه چې کوم دی پاک افغان شهره نه بر وخت دغه صفایي وشي او پاک افغان شهره چې کومه لویه لار ده چې دا اوبو نه د توی نه د سیلاو نه چې کوم دی محفوظه پاتې شي.